السلام علیکم، زه مرشد خان. تاسو ګوره جاب سٹارټ پی کې، تاسو ته څنګه معلومات تاسو نوې نوې جابس یا ایڈمیشنز یا ایڈورټایزمنټ راوړم. نن تاسو ته ما چې کوم جاب راوړی دی هغه عبدالولی خان یونیورسٹی مردان واک ان انټرویو ده. نو دا به زه تاسو ته نن ډیټیل سه یم. نو دا ډیټیل ویل نه مخکې زما دغه چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیئر کړئ اور بیل آئکن باندې کلک کړئ. بیل آئکن باندې ځکه کلک کړئ چې داسې نوې نوې ایڈورټایزمنټ او اناؤنسمنټ چې کیږي به تر ټولو نه مخکې تاسو ته مسلیږي. نو دې کې چې اول نمبر باندې دی مینجمنٹ ساینس ود اسپیشلائزیشن ان فائنانس ایف آر ایس آر ایچ کمپیس ببئی. نمبر آف پوزیشن چې دوه دي، دا ماسٹر ڈگری فوریجنز یا ایم ایس ایم فیل یا ایکویلنٹس ڈگریز اینڈ دا ریویلنٹس فیلڈ فرام این ایچ سی ریکگنائز یونیورسٹی انسٹیٹیوٹ دا آفس آف دا ڈین فیکلٹی آف دا بزنس اکنامکس گارڈن کیمپس اکتوبر 2019 نو ایم بانی انٹرویو دا وینیو آف ٹائمس. داسې چې کوم دی په فیکلٹی آف بزنس اینڈ اکنامکس د ڈیٹیلز مینجمنٹ آف سائنس ود اسپیشلائزیشن ان فائنانس تھمرگرا کیمپس دوه ویکنسی دي همدغه ریکوایرډ اور همدغه ټایمنګ دی. په دریم نمبر کې اکنامکس فار تھمرگرا کیمپس ون دی همدغه ټایم همدغه ریکوائرمنٹ دی. په دویم نمبر چې کوم پوسټ چې کوم دی دغه فیکلٹی آف آرٹس ہیومنس انگلش سکس پوسٹ ماسٹر ڈگری فور ایجنس یا ایم ایس ایم فل یا ایکویلنس ڈگریز اینڈ دا ریویلنس فیلڈز فرام این ایچ سی ریکگنائز یونیورسٹی آف انسٹیٹیوشن آفس آف دا ڈین فیکلٹی آف دا اینڈ ہیومنٹس ہیومرائٹس ہیومنٹس اینڈ گارڈنس کیمپس اکتوبر 2 2019 9 AM. نو دی اپلائی ریکوائرڈ آف دا فائل آف دا اپلیکیشن فارم اویلیبل این لنک www.aw.edu.pk. بن برنگ پرنٹ آؤٹ آف دا اپلیکیشن فارم فار انٹرویو. دا بتا سنگ حاصل ہوئی دستا ہے ماں یا سنا طریقہ رام ایڈ باشی گوگل تک گوگل کی بام www.aw.edu.pk چکم رالو دا ویب پیج بان ویب سائٹ بان میں کلک کئی کلک نام بعد بتاسو سمپل کلک دس شیئر تو وہ ہے سیٹ نام بعد تاسو ایڈمیشن نہ ڈاؤن لوڈ سوری ڈاؤن لوڈ بانے کلک کری ڈاؤن لوڈ کلک ہوئی دا میں نے کم ورڈ کے فارم دے آپ بتاسو ڈاؤن لوڈ کیے نا مخ کے نہ ڈاؤن لوڈ کرے تاسو کتن گھڑے رمن